بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدر منو کتن کو پدری بجے می دا ولاگ آغاز کو خنن ولاگ آغاز می لیٹ کڑے دے خنن ولاگ بخکولی تاس بجو اس ولی پدری دے کے 4 بجے سبل شانتے ماحول دی آغا ماحول بتا سو وی نن مرا سرا در تویم لا مخ کن جس ماحول بجوڑی گی خو 4 بجے بدل تا زین چتا سو سینے ماشا تا کنا دا بڑے بدلی ٹھیک شو نوخا دا خو بکی اوس 4 پورے دا ماسر یو گھنٹہ دا نہ یو گھنٹہ لگ آرام خدے نہ یو گھنٹہ لگ آرام کوما تک 4 بجے خدل تبیا لو بل شانتی نو وائم دتا نا وائم دتا نا 4 بجے بچ سکی اب تا سو وینا خپل باندې دا دا پاکستان خلق تے خولی میں وتا 4 بجے ما پسرال پ 5 بجے دا گورے ہاں چ ان ریکارڈ دا خبر راشی اصل کی قدر منو کتن کو تاس چما وقت کی خبر کولا نا زم دا وا چ نن افطار پارٹی دا دل سکول کے او ٹیچر سے کمو نہ آگے تو منگ ٹائم 4 بجے اور کرو خدا 15 بجے فی الحال بدرے پکرا گل انہوں نے دن آگے نو نن چین اللہ گل بیخی اسگار نہیں ہو اور اول خواتم ہوں گی دا زیب دا سے لن کو تاسو کتے شے دا او گورے دا زیب تا اول لم دو چی دا زیب لگی اخشی ٹک شوا او تقریباً سامان سلگ ڈیر راغلے دے سلا را روان دے او سمرگری را روان دے نو بیا با نور بلاک کی تاسو سمو سرین ہے پینزہ منٹ اشپک بجی دی او دل تشین علاقہ لائش نہیں تھا یارو لگا دا بس چل کی زید خبر ہے تاری آنے ما دیکھ بھی چینی تا سے چلو گو تا سے رو بڑی دا سے دی ادا مولانا سب لگیا دے او کٹائی کی گی دقدہ کچھ نو پرویس سب لگیا دے تکا بدری بچی بنی تا سرے دو کہ مونگ تا آوان آ چولا توس لیکن ولی کاکا میں مٹولے ٹولے کی دو سرے نہ راتو تکا مونگ سودا وقتی راول لنے دا پکھول پسا وقت سلو سب لگیا تو مونگ مرا یار رات سے چل کے یار دکار نے مکھا سورے چینی اوبا کما چینی سورے چینی تسا کہ تو منگیس کے کسی حساب دیتا تو دماس پاک نواز خور رہا تھا کارے دورم سو کنی نہیں دا ریاض دا خراوان دے پرین ہو جائے لگا ریاض تس پتہ سر کے کرا لگ رہا ٹماٹر خراب دی پتہ وہ ورسے دی سیم دی دے ٹکے نہ یار دا بوچخنا نہیں بوچخنا نہیں کہ ماں لگا نہ خلاص یار ہو دیکھی تو مشاتو تو غلی شو کار مار ختم شو کار ختم قدر منو کتن کو اکرم سے وہ پلان کے سے بورڈنگے سے وہ لاراضی بخ جی خام لا راضی کار لا راضی باقاعدہ او بیا بچے نو سر پرو جماعت کی خا ای تم ویلکم کو سابقہ نشا موجودہ ہے سابقہ نہ دی موجودہ یوت کونسلر دے دنگ دا پٹی مو بسر اگے دا زمون کو پخلی والے دے داں بس دا ڈیم راگے ہاں کمال یار موجودہ ولا کشم لے اپا خیر دور تکڑا بجا رہا اوکے بو خراب بس راہ کرو جما دی ٹیم لے دگا دی وی ما جی سی بتایا ری تو تسی پاسان ما من سیس کرے گپتے والی دا چاول دل پرات دی او دا بوسال تو مرزو او دا دا بچے نے بالکل پمنگی دے دا او گئے تب وے چ لگا پنزوس کسان یو چاٹ کی دنا سی چاٹ کی تا ماڑا یہ سیڑی ہے بتا دا گرے ٹائم پاس کو ٹائم پاس کو وقت راز شروع کر لا بالکل منو او بالکل ٹائم پاس کو روز مال تا او دے سری چ نو ناکام میں کی خود پتن دی لاس بس تقریباً منٹ دی اور بس راغون لان دے کار ڈیر پاتے کار ڈیر قدر من کو دا چی دا وقتی چی دا حالات یو شانتی وز بل شانتی دا وگرے دا سکتا مہونے کے لگا رونک آگے رونک راگے خلق کی جوندی شو را جوندی شو دا سڑے چی دی کنا د دې ډېر زیات لګاو تنگ لړو او وګړي ډېر زیات په ځو روډه په خمه دې ته وګوره دا خو نه بارا دا دا وسو خو نه دا خو تا خو بل جوړه دا وسو خو نه دا کنه دا خو نه نه مختین نه بارا مختین نه بارا دا تو وسو خو شیبلی یو خبر وکړه شیبلی اگر یو کس نه چا یو کس سره روډه وکړه نه ٹھیک شو نا اسپید روډه او تخته ولا دو بجے سم منډو وخلی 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 کنه چلان دینو کنه وېسه د الله په نامه شو د تا پروګرام پسې غیبت کو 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 چې سوچ بیا زی وزا غب خو بکو لګی دو زه دې خو دې پدی پدی روجه کې دې پدی ورسه زنی مګر ټکی
ګوره یو خبره مې ته وکړه د کورونو کې ګوره زرغون شاه صاحب یو احساس تاسو ته دلاوئ ګورئ چې په کورونو کې دا زنانه چې کمې دي که نه هسې ګورې ګران کار نه تاسو له پکس ټیم لشي تیاری تو 50 کسان نه دلته کې ګرځېدو خو پکس ټیم لشي تیار نه کو اول ته دوه زنانه او درې زنانه په کورونو کې او پکس ټیم لشي تیار لرې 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 دغه سړی چې د دې خپه تر کوي داسې لرې راځه قدرمن کتن کو بس تقریباً زما سرا ٹیم چ دے لس منٹ کم دو رس بجی دے پل لاکھ برا ونڈو ما اصل کې زمونږ ابتاری لیټ شوی وو ابتاری خو لیټ شوه د پایې وجه باندې بیا مونږ تراویم په هغه ځای باندې وکړې نو بیا سم شوی نه وي څه تا امید دی چې دا ولاک به تاسو خوښ شوي وي مالې راکړي جاید الله پامان.